زمنګ په ژوند کې رښتې ډېرې مهمې دي، لکه مور، پلار، خور او ورور. په دې کې چاته هم تکلیف وي نو هغه د زغملو قابل نه وي او ژوند کې د هغوی کمی په هیڅ یو صورت کې نشي پوره کېدی. د هغوی د صحت خیال ساتل زمنګ لومړی ترجیح کېدل پکار دي. وایرل هیپاتایټس ټوله نړۍ کې د ځیګر د رنځونو د ټولو لویه وجه ده او پاکستان کې 1.3 کروڑ نه سیوا کسان د ځیګر مختلفو رنځونو کې اخته دي. ولې دا وخت 10 لک خلکو ته د ځیګر ترانسپلانټ کولو ضرورت دی؟ معیاري سهولتونو کمی او آګاهۍ نه لرلو له وجې ډېر خلک نه صرف د ځیګر مرضونو په وخت علاج نه محرومه پاتې کیږي، بلکې ژوند هم د لاسه ورکړي. ډاکټر اکبر نیازی ټیچنګ هسپتال پاکستان کې د ځیګر رنځورانو ته د یو نوي ژوند امید او مکمل علاج ورکولو لپاره د ترکی منل شوي ځیګر ترانسپلانټ سرجن پروفیسر ډاکټر رمزي اومیریوګلو د سوري لاندې ځیګر ترانسپلانټ کلینیک تابع کوي. پروفیسر ډاکټر رمزي اومیریوګلو جنرل سرجری پروفیسر او ترانسپلانټ کی پوهه لري. دوی ته ټوله دنیا کې یو شمیر کامیاب د ځیګر ترانسپلانټ سرجریز کولو پراخه تجربه هم ترلاسه ده، کومه چې د دوی د کیریئر یو خوندور اړخ دی. ډاکټر اکبر نیازی ټیچنګ هسپتال کې دې زبردست ګام ځیګر ترانسپلانټ کلینیک کې د ډاکټر رمزي او د هغه د ډلې په سارنه کې د ځیګر د مریضانو ویډیا طبي معاینې نه علاوه د هغوی د مکمل علاج لپاره به مشورې هم ورکولی شي، ولې چې هغوی یو غوره او صحتمند ژوند وکړي. د دې غوره موقع نه ګټه پورته کړئ او د خپلو نږدو او خوږو ژوندونه محفوظ کړئ. رابطه نمبر 03406566 03008003 13. جگر ترانسپلانٹ کلینک یوهیلا ستاسو د صحتمند سباون لپاره.